ابو هریره رضی الله عنه فرمایي یو ځل پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل آیا تاسې پوهیږئ چې د دنیا تر ټولو بدقسمته او بدچانسه انسان څوک ده؟ ومو ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم الله او د هغه پیغمبر ښه پوهیږي یا رسول الله موږ نه پوهیږو ته یې موږ ته ووایه. هغه صلی الله علیه وسلم وفرمایل هغه کس ته چې د ده په ژوند کې په دوم ځل میاشت د رحمتونو او میاشت د مغفرت راشي او دا پکې روژې ونه نیسي او د الله په حضور سجدې ونه کړي او بخښنه ونه غواړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل په دغه میاشت کې چې څوک یوه روژه هم د الله د رضا دپاره ونیسي نو د دا او د جهنم د اور ترمنځ به دومره فاصله وي لکه د ځمکې او د اسمان ترمنځ چې فاصله ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل هیڅ وخت هیڅوک د الله د رحمتونو څخه نه ناهیلي کیږي ځکه الله تعالی فرمایي که زما بندگان د ځمکې د وساحت په اندازه د ګناهونو سره ماته راشي نو په یوه توبه ټول ورته بخښمه. السلام علیکم.